السلام عليكم. ده انا كنت مفوضي تايم كي من ده حاجه كان بعدها انا توصل بالرشي ده ما كوشوا اسو كاتيشي ارمي ولا امرا غلي دي كماندو ولا دي يا ربي سوى لي طول غلي دي تاسو کته شه ټایم کې موږ برابر شو تاسو سره را به سوال نه راغلی دي او خلکو ګڼه ګڼه را د ماکو شو زما په خیال دی پکې ډیر وی چې ماشومان هم پکې مړی دي موږ غوډې نه مخکې پوسټ چلولې تاسو په کته دي پکې ماشومان هم مړی دي او د دې وینا دا ارمی والا لګیا دي دي ټول لګیا دي ته پیش کوي روډونه ټول بند دي تاسو کتې شي آرمی راغلی ده دا ویډیو سره مخکې مخکې شیر کړي ډېر خلک دي په بازار کې چې چا خپل خپلوانې چې معلومات یې وکړي لکه ډېر خلک پکې وړو ایم ایم سي ته وړو دا آرمی والا دا تاسو کتې شي آرمی والا هم لاړو آرمی والا راغلي دي ټولو نه اول به ته مرزانیز باندې مخایو آرمی والا ټول لاړو آرمی دا بلا بار راغلي خلک راغلي دي ویڈیو سره مخکې مخکې شیر کې دا محمد ابراهيم يوسف زی وی دا چل او شو او کمزه دا رورا مل منډه ساتي خو زیر ال تکي او شو بم بلاست او ډېر کسان پکې مړم دي او څه زخمیان دي غیم ام سی ته وړو دي دا رورا او پسو او شو دا رورا دلته لوبیا والا چې کوم لوبیا والا دي تاسو په کتی شي میر خان بازار سره مخکې زی دي مخکې ډېر زیات آرمی ولاړه ده مخکې تک نه کیږي موږ به کوشش شي موږ مخکې راشو تاسو ته وخایو او دې خوا ډېر خلک راغونډ شوي دي دا ویډیو سره مخکې مخکې شیر کړئ مهرباني به وي موږ دې نه مخکې پوسټ چلولې مې تاسو مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ سره مخکې مخکې چې خلک دا ویډیو وګوري ډېر خلک دي دا پولیس دي خلک غلي راز غلي خو دا خلک بیا هم نه پوهېږي دوی ورپسې ډانګي راغشتي دي خو دوی بیا هم راځي تاسو ځای راتلل نه وي په کار ګرانو کتونکو تم خواسته چې مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ ډېر خلک دي په بازار کې روتي نو دا تاسو ګورې خلک را روان دي غټ غټ خلک را روان دي دغه لیکي زما ټولو کتونکو ته ټولو ته دا خواسته مهرباني وکړئ صبر خپل امبار دي ټول سره رابطې وکړئ ځکه چې د دې خو دلته کې موږ ته سرون نور څه ووي او الله دې خیر وکړي الله دې ټول سر سلامت ساتي موږ به تاسو ته ښایو مخکې جوبه مخکې او دا داوډه بس مخ کې غوزه ده که به ورته تبو سوق سوق یې نو به مزالې کنه او ته وایې ته زموږ سو پیږه بس ورته وخه کار ورته وخه یا نه نه پور شي کار ورته وخه ګرانو کتونکو مخ کې غوتګ نه دی په کار او ځکه چې مخ کې ډېر دغه ولا راغلی موږ ډېر ایجنسو والا راغلي دي نو مخکې تګ یې رانکو او دې خوا تاسو کتې شي دا نور کسان هم ولاړ دي واپسي را دي نو موږ به کوشش کوو چې مخکې ورشو ډېر خلک راغلي یا تاسو کتې شي موږ به تدې ځای نه را زوم کړو ګاډي ماړي ولاړ دي کمنټس ډېر زیات دي بخښنه غواړم وړیانو خو جواب ځکه نه شم درکول چې دې خوا کې ډېر هلو ګولره یا په ګوره تاسو ډېر خلک راغونډ شوي دي روډونه بند دي ټول روډونه یې بند کړي دي نو مخکې تلیم نه شو ځکه چې مخکې انټلیجنټ ایجنسو والا دي نو چرته بدو نه ګڼي ځکه چې خو لکه روډه دا کم ځای ده په پاکستان چوک کې دا پاکستان چوک نه لږ را دی خو د ماکو شروع مې بله واړه پکې مړي دي موږ پوسټ چلولې تاسو په کتلي پولیس ډېر زیات ولاړ دي ډېر زیات پولیس ولاړ دي تاسو کتې شي مخکې دغه نه پرېږدي
تاسو کتی شګرانو کتن کو تاسو سره بایرا سی دا سید محفل شاوی ته خو سو غړی وړی وې بار ملک مسافر تاسو وایا او دی تاسو وویل رورا مونږ دا وایو چې دلته ما خو رائټینګ نکړې خو ځنه پوی د مونږ لاسونو سم رپی زمونږ دلته موجوده دلته کې یاره سو وایو تاسو ته څه ویلی نشو دا ټیم دا ویلی نه دی خو بدې بم بیا او دغه کو او دا تاسو ګوره خلک را روان دي آرمی والا لړو ورپسې نورم روان دي ویډیو سره مخکې مخکې شیر کې ډیر چې کم مینوال دي هغې خپل باروتي سوداله او خاص کر پاکستان چوک دې سایډ باندې راغلي نو راوي روغ جوړ سلامت تپوس یې وکړي دا خلک نه پرېږدي خلک واپس کوي ویډیو در سره مخکې مخکې شیر کې ډېره مهرباني به مردان قریب مصروف میں گیس سلینڈر کا دھماکہ مردان تئی اطلاع کے مطابق دھماکے میں تین دا فیروز خان دا تاسو چې کم دغه کوچ گیس سلینڈر نو دلته کې دا تاسو ګوره آرمی والا ولاړ دی پولیس ولاړ دی دی دھماکہ دغه کې چې دا دھماکہ شوی دا او تاسو دلته کې تازه ترین بازار میں گیس سلینڈر نو گیس سلینڈر خو راته پته نشته دغه موجود دار دې زم کې ولاړ ما غیر پولیس ولاړ دی دی دا خبره و چې دھماکہ شوی دا او تفتیش ولا ټول لغلی لته ولاړ دی اگر خپل لغی کاروایی کوي چې څه شته شوی لسی چل کاروایی اگر جاری کړی دا ویډیو سره مخکې مخکې شیر کې مهرباني به وي مخکې تګ نشو کولی که نه ما تاسو ته مخکې ځم خو مخکې څه هغه یې څه نه دي څو مړه دي بلالو خان څو مړه خو اوس ته دې کس راته ووي چې درې ماشومان پکې مونږ دې نه مخکې پوسلو درې ماشومان پکې وي مړه دي او ډېر پکې زخمیان هم دي ځکه دې ټایم هلته کې ډېر رش روشي کې دې ټایم هلته کې ډېر خپلې پلس پلو کوي تاسو اوس کتی شي ټایم کې بالکل توره تیاره ده بازار کې تور تم دي آرمی والا دي ایجنسو والا دي پولیس دي کمانډوز دي بس دی کار کوي او اخوا چې زموږ څومره نور میډیا والا دي نو هغه میډیا والا اخوا ولاړ دي ډېر میډیا والا اخوا ولاړ دي هغې دیخوا دغه نه ورکوي چې دیخوا لامزه تاسو چې دی خپله کاروایي وکړي نو هغې نه پس به تاسو بیا رابطه کوي دا کم ځای ده جی دا وروره چې کم دی نو شهیدانو هوټل سره نږدې دی بالکل شهیدانو هوټل سره نږدې دی شهیدانو هوټل نه دې طرف ته ځای دی الوبیاګانو ځای چې وو چرګانو والا مرګانو والا اکې ځای سره دا شوی ده نو مخکې اوس مونږ تک کولی نه شو ځکه چې هغې مخکې ډېر آرمی دا ډېر دغه دي سخت دغه جوړ کړی نو مخکې مونږ نشو تللی دا بعضې نیم کسان پکې دا نور څه خبر کوي نه نه بس را پته نه دی خو چې بازار مې ګیس سلینډر کې ادمه کا سلینڈر بلوز شو نو سلینڈر بلوز دا خو اوس موږ ته کنفرم پته نشته چې دھماکہ سلینڈر وشو تاسو کتی شي ټیم کې مونږه برابر شو تاسو سره تاسو کتی شي جی مونږ تاسو ته برابر راس راځو مخ کې تک نشو کولی ویډیو سره مخ کې شیر کې ډیره مهرباني به وي ویډیو سره مخ کې شیر کې مونږ برور مخ کې گش کو روان دی تاسو ته بزی خایو دلته کې مرګري راته وی چې مخ کې مزه خو خلک راغلي ډېر زیات او موږ څه کولی نشو تاسو ته برای را سر څه ښایو څوک یو طرف ته قانون دی او بل طرف ته موږ وینو قانون هم نشو ماتولې بس دې ځای نه بودرېږو دا ګیاره پیسو والا مرګري را روان دي هغه دي الله دې دې له ژوند خاد او آباد دي لري رنګونه مه کوې ورور رنګونو ته دغه نشته ټایم کې روزګار نه وو لایو دا نو مهرباني وکړئ رنګونو ته نیوزګار ډېر رش روش دی
من ویډیو به پس ګورو من ویډیو به پس ګورو من ویډیو به تاسو ان شاء الله بالکل رستو پوسټ کوم خو دې ټیم کې دا مشران دي مختی نو دي له خپل نشو ورته نو په دې وجه ته کې ولاړم دا ټولې بلاګان روانې دي مونږ به داسې کار وکړو چې مونږ به دا الله یو کړ کړو څنګه هم خوښه ده ان الله وانا الیه راجعون ډېرو ملګرو کمنټس کړي بخښنه غواړم ځکه مې کمنټ جواب در نه کړو چې خلک ډېر زیات دي او الله خیر کمنټس ډېر زیات را روان دي ټول نه بخښنه غواړم دا ویډیو سره مخکې مخکې شیر کړي ګروپونو کې شیر کړي چې څومره ملګري بار روتي دي د یو بل تپوسو کې یو بل پوښتنه وکړي نو ښه به وي دا شریار خان وی دا کم دین دا پاکستان چوک کې خین مین پاکستان چوک چې کم دین دا الته جی سو پکې مړ دي نو مړ خو پکې موږ اوس پوسټو کو چې درې پکې مړ دي او لا دی پکې هغه دغه جاری دي چې ایم ایم سی ته وړي دي مخکې خو دغه نشو کولی مخکې به دا ویډیو سره مخکې مخکې شیر کې مهرباني به وي ټول ته خواسته چې ویډیو مخکې مخکې شیر کې مونږ به کوشش دا وي چې مونږ مخکې دا نور رسو خو دلته کې هغه سپرے پا نور وکړه کسان ډېر زیات راګڼ شمېر کې راغونډ شوي ډېر رش وش دی نو زمونږ کوشش دی چې مونږ لږ مخکې ورشو دارې جنسو والا نو بخښنه غواړم د کیمره په بل طرف ته راوړو د دې بد ګڼي په کیمره باندې دا چې کوم دي نو افسران دي دی مونږ ته خو بهر حال مونږ به خپل کوشش دا وي چې دي پکې را نه ویلو هغوی دي روان دي دي به ځي مخکې ځکه چې انسان پته نه لګي افسران دي کیدای شي ښه پې نه لګي مونږ به مخکې رو ورځو غش به کوو روان به یو نو افسران ولاړ دي مخکې رو روزه کو ګن له مخکې وځو خو لږ په مزه مزه باندې ویډیو سره مخکې مخکې شیر کې ګرانو کتونکو لږ صبر وکړئ مخکې ځو بس دغه لږ ورو ورو کم شي یا خلک مو مخکې راوړو مخکې ځو تارې ګیاره بس راغې ما په خیال نورم پکې را بده شو نورم وړي دی الله دې خیر وکړي راته ښکاري ګاډي ډېر د بور روان دي هغه دوه نور هم روان دي دوه نور هم روان دي الله دې خیر وکړي زه په موټرسایکل الله دې وته خیر وکړي الله دې وته ټول جمدي سلامت پیدا کړي ډېر کب راول ډېر امن موټرسایکل ډېر تیز لاړو داودا بلې کوشش کو چې مخکې لږ ور شو خو په لحال سه پته نه لګي چې مونږ به تاسو ته وښایو خو چې دې څه وینا ده به ته بیا وایو چې دې څه وینا ده مخکې خو دې افسران هم دې افسرات کېدای شي بر وګڼي بیا دې باندې نو مونږ دې وجې مخکې بر راځو نه پاک چوک مردان بالکل جی پاکستان چوک مردان دی دا پاکستان چوک مردان دی بالکل جی مونږ مخکې ورتلی نه شو ځکه چې مخکې ډېره ګڼه ګوڼه ده دا د پولیس مولیس را روان دي نو مونږ به ګورو خبر هم چا سره نشو کولی ځکه چې را موقع داسې ده الله دې معافي وکړي مونږ ته موقع ډېره دغه ده مونږ چا سره دغه نشو کولی ورور به مونږ کشیږو دغه به کوو خو مخکې راته لار نه راکړي نو بیا به خامخا ډېره ګڼه ګوڼه نه مونږ هغه طرف ته وړوګورو خو هغه طرف ته راته سزا میلو شو درته خو پرېښودلی نشته
نو افسران مو وجسونه تور تمام دې تاسو کتی شي اخره کې خو مونږ خپل لغه جاری ساتو فورتن دې ګران کو مونږ اجازت غواړو دنه مخکې افسران هم دي ټلنې جنسو مې جنسو والا دي دي به بد ګڼي نو مونږ غواړو اجازت تاسو نه راځو به پلې ویډیو سره خپل ډېر ځان خیال ساتئ خپل سره رابطه وکړئ ارے هېڅ پته نه لګي چې څه چل شوي څه چل نه شوي خو مونږ صرف مقصد ستاسو راتلو نه ولایو او توره تیاره سخ ښکاري مونږ ته پخپله هم نه خو به ستاسو ته صرف راغلي ستاسو حوصلې دپاره دا دې نه مخکې مونږ شاید پای دا تصویرانو چې دغه کړي دا دوه ماشومان دي دا پکې مړه دي جی جی دا سدی رور دا رور لاس شوی دی تیاره نه مخکې افسران ولاړ دي بخښنه غواړم مخکې نه شم تلی عدنان بای میډیا په خپل ځای د خودی خپل تفیش کی جاری دی دی نو مونږ خپل نه شو ورتلی مونږ به تاسو ته لر نه دی صرف ننداره خو ته میډیا ولا ټول لاغلی بالکل دا میډیا ولا اوس را لې جوز به تاسو ګوره په نیوز باندې ګوره تاسو ته بوسو کیږي نو څوک پکې ښکاري ځکه نه رور مې چې تیاره ده که نه په دې وجه صرف دا ګاډي ماړي داسې ګورې پکې لیډونه ښکاري سلینڈر بلاسٹنگ دے حیدر خانوی دا بلاسٹنگ دے او کو سلینڈر بلاسٹنگ دے یار پہلے ہے اسم نشو ویلی تا سو تگرانو کتن کو اسم نشو ویلی وی ٹائم کے پتہ نہیں چیزی چل شو ویسی نہیں شو او مو گلائے اور آگل اسے افساس ورہ پارا غوڑ اجازت ہو ویڈیو سر مخت مختلی رہے رہے شیئر گئے دا پاکستان چوک مردان دی جی مردان کے کم دے مردان کے دا مال منڈے سر برا مخ کے سنگ ور شو مخ کے پٹی مٹی تو شی وی دیرا مخ کے بخن غوڑ مخ کے الاؤڈ نہیں دتل افسران لگیا دی نو دی کنفیوز کی گی کیمرے مخ تے دی کنفیوز کی گی نو موے چ پری دی خپل کا وے خو کی نو زکا تلر نہ لگا کو تیارم دا مردان کے دا مردان کے چکم دنو پاکستان چوک نہ لگ دیا پازے دی نو غرن کتن کو غوڑ اجازت ہو ګره به سم راغلی تاسو پتی شي ګره به سم راغلی تاسو پتی شي نو موږ نه غواړو اجازه کړو غتون کو بس دغه دغه راځو به بلې ویډیو سره تاسو ته به خایو به راځو الله پامان